پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قرآن عزتمن دورنا دا أمت دا مشهور علماء كرام أو إمامان أو نيكان بندگان تذكره أو واقعات بيانيج پا دي پروگرام كي نو پا دي سلسلة كي زا غالما چي د اسلام په تاریخ کې چې ډیر مشهور شخصیت دی او ډیر اثر پر دې امت باندې پروت دی، دغه علوم دغه خدمات چې اسلام ته کړی دی هغه تر ننه پورې باقی دی، د هغه شخصیت په باره کې یو مختصر معلومات وړاندې کما. هغه شخصیت په شیخ الاسلام سره مشهور دی، دومره شهرت الله رب العالمین هغه ته ورکړی دی چې هغه ته اسلامي امت د شیخ الاسلام لقب ورکړی دی، یعنی د اسلام شیخ. او دا لقب چې کله مطلق ذکر سی نو دا هغه نه مراد صرف دا یو شخص دی چې هغه نوم یې دی احمد ابن عبدالحلیم ابن عبدالسلام ابن عبدالله ابن تیمیه الحراني الدمشقي. دا شیخ الاسلام دا په حران سیمه کې پیدا سوی دی. حران علاقه دا د عراق او د سوریه په منځ کې پرته یو ښار و مخ کې چې هغه اوس غیر آباد دی. په هغه ښار کې دی زیږیدلی دی د اوومې پیړۍ په دویم نیمایي کې او دا رقم د اتمې پیړۍ درېیمه لسیزه کې په دې وخت کې د ژوند کړی دی. تحديدا 1461 کې دی پیدا سوی دی او په 1928 کې وفات سوی دی. ابتدایي تعلیم شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په خپل کور د خپل پلار او دا رقم د خپل علاقې د علماي کرامو نه کړی دی. او د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله د خپل کورنۍ چې دا ډیر د علم او د علماو کورنۍ و، د پلار غټ عالم و، د نیکه عبدالسلام دا په حنبلي مذهب کې ډیر لوی عالم بلل کیږي، د مجد ابن تیمیه په نوم سره مشهوره دی او مشهوره کتاب المنتقا یې لیکلی دی. نو ده د خپل پلار نه تعلیم وکی او بیا د علاقه کې چې کوم مشهور علما دي د هغو نه تعلیم وکی. او دی په کوچنیوالي کې ډیر ځیرک و، ډیر ذهینه و، قرآن کریم یاد کی او دا رقم نور کتابونه ده یادوله. او ده چې به کوم شی مخته تیر سو هغه به د ده په ذهن کې نقش سو، بیا به د هغه د ده نه یریدی. دی لا ماشوم و، په دې وخت کې عالم اسلام دا د مختلفو مشکلاتو سره مخ و. تاتاریان راله پر عراق باندې حمله وکړه، نو د ده کورنۍ دا دی د اوو اتو کالو چې دی د حران نه یووړی او لاړه دمشق ته د تاتاریانو د بیرې د مغولانو د ویرې نه دی وتښتېده د عراق نه و دمشق ته. په هغه زمانه کې چې دی اوسېدلی دی هغه ډیر د مشکلاتو زمانه وه. د شرق نه مغولان راله پر اسلامي مملکتو حملې وکړې او عباسی خلافت ړنګ کې د منځه یووړې او ډېر اسلامي ښارونه یې تباه و برباد کړه. او د غرب نه صلیبیان راغلي وه پر قدس او فلسطین، پر دې مځکو باندې هغوی قبضې لګولې وې او دلته مسلمانان وژله او ډېر تباهي یې پېښه کړې وه. نو دا یو داسې د سختۍ زمانه وه، یو داسې د تکلیفو د مصیبتو زمانه وه. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په خپل کوچنیوالي کې هم د علم سره ډیر زیات شوق و. یو وخت د ده پلار او د دې کورنۍ وتله په نزهه باندې چې موږ او تاسې میله ورته وایو، یو چکر و، یو سیاحت یې کوي. نو ده ته وویل چې ته راسره ووځه زموږ سره. ده ورته وویل چې زه ستاسو سره نه ځمه، زه خپله په دې کور کې پاته کیږم. نو هغوی چې کله ولاړه سیاحت ته بیرته چې راواپس کېدله، ده یو کتاب بیا یاد کړی و، حفظ کړی و. دا رقم په کوچنیوالي کې د دعوت سره هم شوق و. په تاریخ کې راځي چې دی وایي چې زه به کله دا خپل مدرسې ته تلمه، نو په دې لاره کې د یو یهودي کور و، دا یهودي به مخته ناست و او ما سره به کله کله خبرې کولې، داسې شبهات به ما ته پیښوله او ما به د هغې جوابونه کوله. نو هغه جوابونه دا یهودي دومره خوښ سو چې هغه اخر اسلام راوړي، اسلام یې قبول کړي. دا دی لا ماشوم و. کله چې د ده عمر 60 کالو ته رسیږي، دی د علاقې علما کرامو هغه د عالم په توګه وپیژندی.
د افتا پر کرسی کښېنستی او باقاعده د تدریس حلقې شروع سولې، حالانکه د عمر ډیر کم ولو. کله چې د پلار وفات سو، د خپل پلار پر کرسی باندې کښېنستی او حنبلي مذهب کې د فتوا ورکولې او تدریس یې کوي. زما عزتمند وروڼو، د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په ژوند کې غټ مهم ځانګړنه او خصوصیت دا دی چې د یو تجدیدي فکر درلودی. د چې کله د مسلمانانو حالات ته وکتله چې مسلمانان هغه په ډیرو خرافاتو کې غرق دي، په ډیرو داسې بدعاتو باندې اخته دي چې هغه په اسلام کې هیڅ حیثیت نه لري، نو ده د نورو ملایانو په څیر پر دغه حالت باندې بسنه نه وکړه، بلکې د یو انقلابي فکر درلودی. د دا غوښته چې د اسلام نه دا غلط افکار، غلط نظریات، غلط بدعات دا دی لیرې کړي او یو صفا اسلام و مسلمانان ته پیش کړي. نو دا هڅې د شروع کې په دوو معسکرو کې، یعنی په دوو جهاتو کې، یو په عقیدوي جهاتو کې چې کم فلسفه او دا رقم علمي کلام او دا رقم نور نظریات و اسلامي عقایدو ته داخل سي و د دې د صفایي کوشش کوي، او بل په عملي عباداتو کې چې کم بدعات او دا رقم یا مسلمانان په کومو شرکیاتو اخته و، په کومو خرافاتو اخته و، د دې خلاف هغه دعوت شروع کوي. د دې دعوت نتیجه دا سوه چې دی د ډیرو مشکلاتو سره مخ سو، د ډیرو دښمنۍ سره دی، د خلکو د بهتانو سره مخ سو، او دا رقم خلکو پر ده باندې حملې وکړي، دی ووهي، وی ټکوي، دی جیل ته ولاړی، بلکې جیل ته علما وایي چې شل کره ته ولاړی، شل ځله دی بندي سو، آن تر دې پورې چې اخر د ده وفات هغه په جیل کې رالی. دی بندي و په دغه حالت کې، پر دی باندې وفات رالی او دین دنیا نه رخصت سلو. نو زما عزتمند وروڼو، د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله ژوند هغه د ډیرو مصیبتو، کړاوو او تکلیفونو ډک و. هغه یو ډیر غټ تراث، ډیر غټ علم و امت ته پرېښوي. علما کرام فرمایي چې د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله تصانیف او د ده رسالې او د ده کتابونه 4000 کراس، یعنی 4000 کاپیانې هغه جوړیږي. دومره زیات تالیفات شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله کړي دي، او د هغو تالیفاتو اثر نن په اسلامي امت کې تر ننه پورې هغه موجود دی، او ډیر علما د هغه نه متاثر سوه. که موږ حنفي مذهب ته وګورو، په عراق کې د الوسی خاندان چې کم علما دي، هغه د شیخ الاسلام نه متاثر دي. ملا علي قاري رحمه الله د شیخ الاسلام نه متاثر دي. شاه ولي الله په هند کې د شیخ الاسلام نه متاثر دي. دا رقم په مختلفو مذاهبو کې، که مالکي مذهب راواخله، که حنبلي مذهب راواخله، دا ټول علما د شیخ الاسلام د تصانیف او د ده د تقریرات نه متاثر دي، او د تاثیر تر ننه پورې موجوده دي. نو زما عزتمند وروڼو، الله رب العالمین دي موږ ته دا توفیق راکړي چې موږ د خپل امت دغه مشهور علمای کرامو سیرت او د هغوی د ژوند حالات ځان ته معلوم کو، او بیا کوشش وکړو چې د په هغوی باندې اقتدا وکړو، د هغوی چې کوم نیک عملونه کړي دي و امت ته د هغوی په څیر د هغو سره مشابهت وکړو. هذا و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من جموز ختم كو الحمد لله لله بتوفيق السلام من زما داكو داغينا بدي أهم مسألة چاغا من غوارو چې مسلمانانو ته پته ولګی داغي، هغه د دې چې موږ په ډیرو عوامو کې دا خبره ملاحظه کړې ده
چی سنگ پر از منزوشی نو داری کودری کی سنت شروع کی حالانکہ دین من راغلی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ حدیث کی دا خبر کڑی دا چی تاسو بلازم فصل راولی دا فرض او دا سنت یا دا نفلی موس پا منس کی اور فصل پہ اسو کارون سر رازی یعنی فرق براولی فصل مطلب فرق براولی یا چی سڑے ذکر و اذکار پورے کی چی ذکر و اذکار دی پورے کنو بید آگینا با سنت کوا یا چی سڑے زی بدل کی یا چی سڑے خبری ہو کی نو دا دی بازو مسلمانان ورنو دا غلطی دا چی کل سن موز ختم شی داری پر موز ختم شی دیو داری کو دری پای کی اسو نقصانات تی یو نقصان خود داری که سوک دا جماعت نو تغواری زورتی ناغنی شواتی دکی جی تو خلق ودری گی او سنت شروع کی دویم دا چی بحر نسو کرایشی ناغت دا پتا نلگی چی دا پرز منزبانی ولار لگی دا پا سنتو ولار لگی او دیده پار خوشیری تویلی چی دا فرق پکی را ولی دا شانی او بلا خبر چی آقا ما ملاحظه کردی دا آقا دا چی دا باز رونه دا فرق منزن بعد پا دی ککری بانی لاس کی دی او سا ذکر وی چی آقا یا قوی یا قوی دی دا ذکر بی دلیل ری پا دی بندی سا دلیل نیشتی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم طرف نه در رسول صلی الله علیه و آله دقه چې هغه سلام وګرځو نو استغفر الله استغفر الله استغفر الله درې پیری به اللهم انت السلام ومنك السلام هغه اذکار به معروف اذکار دي دغه اذکار به رسول صلی الله علیه و آله او دا یو فائده د علماوی چې کله بدعت راشي نو سنت ختمي نو بدعت په دې ځکه دا راغی چې نوی کار وشو هغه دا چې په تندی باندې لاس کېده او یا قوي یا قوي وایه سنت دا ختم شو چې د رسول صلی الله علیه و آله هغه طریقه لاړه دا زما ټول ورونو ته دا نصیحت دی چې دا کار په شریعت کې نشتی دا بی دلیل دی یو سړی وی دې سره ذهن تیزیږي موږ وی ذهن دا عمل سره تیزیږي کم کار چې رسول صلی الله علیه وسلم کرے دا اذکار وای د منځنه بعد الله به دا ذهن تیز کی نو دا یو سو ملاحظه وی چې ملاحظه وی چې مال دې لري بری خپل ورونو کې دا غیر پر مت بیان کړي چې دا نظر نه لري کې الله سبحانه تعالی دې په خپل دین باندې پوه کی والله اعلم وصلی الله علی نبینا محمد وعلى اله وصحبه جزاکم مسلمان د یو بل رور دے دوی هر یو د بل غم خور دے د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت شروائی کړی روری آهوات مینا ہم دردی